بسم الله الرحمن الرحیم. حافظه څه شی ده او د هغې د ساتنې او پالنې لپاره څه کولی شو؟ حافظه د ذهن هغه برخه ده چې اطلاعات پکې ثبتیږي. حافظه د انسان د واقعي او رواني ژوندانه خورا مهمه مشاهده ګڼل کیږي چې د هغو حالات او کیفیات د انسان پر ژوند، شخصیت او پرمختګ باندې زخت لوی تاثیرات لري. د بلجیم وتلی متفکر او فلسف مترولینک د حافظې دغه ارزښت ته په کتو لیکي، د انسان ژوند او پرمختګ له حافظې سره تړاو لري. که زمون حافظه نه وي، هیڅ به مو نه وي کړی. که له موږ څخه همدانن د حافظې قوه واخیستل شي، په دې به پوه نه شو چې موږ په دې جهان کې 50 کاله او که 50 دقیقې تیرې کړي دي. حافظه په مجموعي توګه د اطلاعاتو یاد ته سپارل، په یاد کې ساتل، په یاد راوړل، هیرول او نور ورته مسائل په خپله لمن کې رانغاړي. انګلیسی فیلسوف تامس هابز وای، زمونږ پوهه تر ډېرې اندازې له خواصو او له حسې تجربو سره تړاو لري. فکر او عقل په کار اچول هم له حس څخه سرچینه اخلي. محسوسات د حافظې د قوي په وسیله خپل ذهن کې ځای نیسي او معلومات ورنه جوړیږي. ارواپوهان وای، تر ډېره بریده هیڅوک دنیا ته له قوي او یا کمزورې حافظې سره نه راځي، بلکې دا د ژوند حالات دي چې یو د قوي حافظې او بل د کمزورې حافظې هاون ګرځوي. په دې احساس هغه څوک چې د لوړ دقت لرونکي دي، هغې د لوړې حافظې هاوندان هم دي. ډېر ځله موږ د یو شمیر مسایلو په اړه بې تفاوته پاتې کیږو، یعنې مخکې له دې چې یوې موضوع ته دقت او توجه وکړو له هغې څخه سرسری تیریږو. له همدې قبله موږ په ذهن یا حافظه کې د هغې موضوع په اړه څه نه پاتې کیږي. حافظه نه یوازې د انسان له غوښتنې، دقت، انګیزې او علاقې سره تړاو لري، بلکې د انسان له احساساتو سره هم نیغه اړیکه لري. د مثال په توګه، داسې ځوان نه پیدا کیږي چې د خپل واده جشن یې له یاده وتی وي، او یا دا چې د هیچا به هغه لومړنۍ اداره چې د کار کولو زمینه یې ورته برابره کړي له یاده نه وي وتلي، او داسې ډېرې نورې پیښې. زیاتره ارواپوهان حافظه په دوو برخو ویشي، شفاهي حافظه او عضلاتي حافظه. شفاهي حافظه هغه بولي چې ټول شفاهي اطلاعات او مفاهیم لکه نمونه، تاریخونه، معلومات، خبرې اترې، ژبې، لغات، اصلاحات او بیلابیل نور مسائل حفظوي او ثبتوي. او عضلاتي حافظه بیا هغه بولي چې د عملي کارونو طرز، طریقه او روش ثبتوي، لکه موټروانی، حیاتی، خطاطی او نور ډول ډول کارونه او کسبونه چې زیاتره حسي او عملي بڼه لري. خو دا ټکی هم د یادولو دی چې دغه دواړه ډوله حافظه یو له بل سره نږدې تړاو لري، او د ګڼو مسایلو په ثبتولو او یادولو کې د یو او بل بشپړونکي دي. حافظه کې د مفهوم ثبتېدل په وخت او اشخاصو کې توپیر لري. ځینې کسان یو شی ژر حفظ کوي او ځینې وروسته. ځینې ټول مطلبونه ضبط کولی شي او ځینې صبرها. حافظه د نورو غړو په څیر په تمرین سره غښتلی کیږي او هم کمزوري کیږي. آرامتیا، مناسب خواړه، بدنی روزنه او تفریح، د جسمانی او روحانی ناروغیو خیال ساتل، مهالویش درلودل او مطالعه کول هغه څه دي چې حافظه ورباندې غښتلی کیږي. تر اندازه ډیر ذهنی کار او له حافظې څخه بې ځایه ګټه اخیستل حافظه او مغز ستړي کوي. د مغزي روغتیا لپاره باید وینې ته پوره اکسیجن ورسیږي. مناسب کار، سپورت، پوره خوب او آرام له حافظې سره مرسته کولی شي. له سګریټو او نورو آرامونکو درملونو څخه باید ډډه وشي، او تر خپل وسه باید مناسب خواړه وخوړل شي. حافظې ته د معلوماتو د رسیدو لارې زموږ 5 ګونې خواص دي. د هغې د روغتیا او ورڅخه د هې ګټې اخیستنې خیال پکار دی. دا ځان ته معلومه کړئ چې په اوریدلو که په لیدلو کې ستاسې حافظه معلومات ښه خوندي کولی شي. په هماغه لار معلومات ورکړئ. استراحت او آرامتیا د حافظې لپاره ضروری دي. استراحت د بدن ستړیا لرې کوي، عصبي او روحي فشار کموي.
کچیر سوک زده کړه مو مطالعه کوي نو تر استراحت وروسته باید مطالعه ته ښه چمتو شي. په لنډه شیبه استراحت کې لوستل شوي او کتل شوي معلومات له نور معلوماتو سره یو ځای کیږي. که تر استراحت وروسته د کمې شیبې لپاره تیر کتل شوي موضوع په یو ځل بیا وکتل شي د حافظې ساتلو ځواک زیاتیږي. حافظه په پیل کې د یادولو او ساتلو ځواک زیاتوي خو وروسته دغه قدرت بایلي. د دغې قدرت د بایللو د مخنیوي لپاره باید تر څه مطالعې وروسته یوه لنډه شیبه آرام وشي. یو مطلب باید تر یو ساعت زیات وخت ونه کتل شي. استراحت په دې معنی نه دی چې د تر ساعت وروسته حتما ویده شي، بلکې د مطالعې په منځ کې 15 دقیقې بی مطالعه کیناستل، ګرځیدل او یا موضوع بدلول د حافظې غوره استراحت دی. په موضوع پوهیدل د مغز کار دی، ساتل او بیا را ګرځیدل یې د حافظې کار دی. له حافظې سره ذهن هم ستړی کیږي او د خواصو تمرکز هم کمیږي. لنډه شیبه استراحت دا ګټه هم لري چې ذهن ټول شوي معلومات جذب کړي او حافظې ته یې وسپاري. ډیرو پوهانو ګرانې مسئلې په اوږده مطالعه کې حل کړې نه دي، خو په استراحت کې حل موندلی دی.